Bismillahirrahmanirrahim. The SOTV Granu Katun Kasalamare, Pamalkan, Namalkan Bachi, Sumram Musa Karuna, Lapakan Kul Kalabar of Shara Sada, Malgur Waladu Kapi, Hawarke, they were key nurses of Waladu. Oh, Yakinan, that the Bada Pesara Valley, the Shidaka motorcycle, the top of the screen, Kiskari, Nuda Civili Shipa, Spagini Baji, the Bada Pesara Valley, our Pamanji to Rodbande, the University Rodbande, our Padi Givili Shitoka Sankam motorcycle, Waladi, Ago Pasivili. او دا تاسو وینئ چې کوم موټر دی نو دا زمونږ دا انتظامی را دغه باخیده دا هغه چې سیټ دکې دغه موټر او موټر سایکل چې کمی دی هغه جنگیدلې وي او په دې کې دوه کسان چې دي هغه موټر سایکل والا هغه شهیدان شي دغه په دې خپل دواګانو کې ضروري یا ساتي د الله پاک دی له جنت پر دوست یا له مقام ورکی امین ثم امین او د دې کورونه له الله پاک د رڼا صبر ورکی هغه موټر سایکل له دم داسې لګ خیم او چې دلته مونږ راشو چې چانه ته پوښتو نو یاره مونږ خبرې نشو پورې نو دې موټر سایکل باندې تاسو لیدې شي او دې کې دوه کسان چې دي هغه شهیدان شوي دي او دا د پېښور خاص مین دا یونیورسيټي ده یونیورسيټي مخې ته دا بده پېښه راغلې ده نو د ایس او ټي په سکرین مې تاسو سره دغه پیغام راواغستو ملګرو پاتېږه ټول مسلمانان لوڼه دغه دعاګانې کوي چې الله پاک دې له جنت الفردوس کې الله مقام ورکړي او د دې کورونه له الله پاک د سره خبر ورکړي او ډیره مننه ملګرو او دا شوی د سر جی دم کړی او یقینا دا بد پیښه چې راغلې او سر جی تاسو خو پیغام نه ورکول غواړئ په دې مخ باندې دا پس موږ خو دغه څه دغه وي دا څه لس منټه کم داسې وي چې زه ورالم جی او کسان مسان وړي او زه او سر جی داسې چې تاسو رالی د دې د شهیدینو سوي چې یاره دا بده پیښه د څه وجې نه راغلې ده سلام پیش کوم پدې موخه باندې چې هغه دغه خدمت خلک برفوری سالی او دغه موټر سایکل تاسو ولې دغه گاڑی هر څه سیټ تکړه او یقینا افسوسناک واقعیا د ملګرو دغه پیغام سره مخ شي او یقینا دغه زمونږ د ارونا بیگان لګیا دي او دغه موټر سایکل مرو چتی او د انتظامی طرف نه دغه کم کسان چې راغلي دي نو ماشاءالله سلام پیش کوم په دې وخت کې د کی پی کې ټول پولیسو والا حکم ته چې دغه دې بده پیښه راشي یا په نور دې ناغو پکې دغه سي د زمونږ د ټریفیک پولیس اله کار خاص کر دې بڑھ چڑھ کر حصالي نو ملګرو دغه پیغام مې داسې د میډیا په لاره واسطو ټول په خپل دعاګانو کې تاسو یا ساتي یو جهان مننه ملګرو ته بل پروګرام پر ورکې شکر الله علی اجازه د خپل ځان خیال ساتي کې په دې ویډیو پیغام کې د مانم څه غلطي شي نو بخنه وړم په مزه دی مهرباني کې روزا یو پر هیلپ کوي ډیر مننه ټیش ډیر مننه